السلام علیکم ملګرو. په ملک کې چې دی نو پټرول ډیزل بیا ګران شو، کېدی شي دغسې سره د وړه چې نیم ګران شي، هر یو شی به ورسره نوره مخیږي. خو د عمران خان صاحب پته نه لګي، ځکه چې د عوامو غم ورسه نشته دی چې دی اوس راووتی وي او مهنګۍ مارچ یې کړی وي، نو زمونږ به ورسه ولاړ وي. نو د اصل وجه دی راځم چې عمران خان صاحب ولې د مهنګۍ مارچ نه کوي او ولې د عوامو دپاره نه روځي. راشي دا سره حقیقت ویڈیو گورے دے عمران خان صاحب دخلی پخپلا. یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مشکلات آئیں اب تیاری کر لے میری قوم کہ مہنگائی آنے والی ہے. ایک ابھی جو مہنگائی ہے اس سے زیادہ مہنگائی آنے والی ہے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے IMF کے پروگرام کے بغیر. اگر ہم IMF کا پروگرام میں نہیں جاتے تو ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے، جس سے اور زیادہ مزید مشکلات ہوں گی جو کہ ہم اس پروگرام میں جب. نو تاسو خو به عمران خان صاحب اوریدلی چې د IMF د غلامۍ نه وایي ما سره بله لاره نشته دی او په ملک کې به زه مهنګایي نورم سیوا کوم. تا به ویې که جوړګینې دا ټول عمر به دې د پاکستان وزیر اعظم وي، نو ده وی چې راشه چې مخکې خواځم زه دا مهنګایي بم مې ښخ که او دا به چې دی نو نورم ښخومه. نو بس راشه د یوتیانو ته ووایه چې ګورې مخکې نوره مهنګایي را روانه ده، تاسو په دې باندې چې دی نو شکر وباسئ. اوس چې دی نو خپل غول په چا ورتپي؟ په مولانا صاحب. هلکه مولانا صاحب خو چې دی نو په دې صوبه کې حکومت کړی، په خیبر پښتونخوا کې 15 کاله حکومت کې د صوبې نیمه غوټه قرضه چې دی خلاصه کړې وه. هغه بیا د نشنلیانو حکومت راغی، هغې چین مې عرب ته ورسوله. او اوس دا د په 10 کاله کې د صادق او د امین حکومت راغی، نو څو ته 987 عرب یې قرضه کړه، یعنې 900 عربه چې دی نو څه د پاسه دا چې دی نو دغو په دې 10 کاله کې دا د دغو کارکردګي وه. او الزام په مولانا لګوي. چې دی د فرعون له ورکوي او انصاف او باچا ځان له چې دی نو د حضرت عمر په شانته کې غواړي. دا څه چل دی؟ دا زمونږ د پاکستاني قوم دا حال دی. نو الله پاک دې زمونږ او ستاسو په حال باندې رحم وکړي. مطلب مې دا و چې زه تاسو د دې قصې نه خبر کم چې د مهنګۍ بم ښخ کړی عمران خان دی، لہذا د عمران خان کارکنانو او د 20,000 د 1,000 تنخواه والا باندې چې کم 11,500 کسان برتی شوي، هغو ته خاص کر دا پیغام دی چې د خدای او د رسول خاطرو کې یو ورځ خو به هم دا سترګې پټېږي، په قبر کې به هم ږدي که نه، دا پیسې هم په کار نه راځي. او دا دروغ او دا په سوشل میډیا باندې د خان صاحب د دروغ په رښتیاو بدلول او د هغه د رښتیا چې دی نو دا وایي چې دا ایډیټنګ دی او دا کیسې دي. نو د الله خاطرو کې یو ورځ نه یو ورځ مرګ شته دی. د دې غریب ولس سره او د دې غریبو عوامو سره چې څومره ظلم شوی دی، دا ګورې په دې اویا 13 او یا کاله کې نه دی شوی دومره لکه څومره چې ورسره د عمران خان کړی دی. لہذا خپل غله په مولانا صاحب باندې مه ورتپئ. انشاءالله را روان حکومت په کخیر د مولانا صاحب وي. او زه د خیبر پښتونخوا ټول عوامو ته یم چې سوچ وکړئ، دا ویډیو وګورئ، پس د هغې نه چې څوک خوښي انتخاب